د ژوندون نړیوال تلویزیون درنو او قدرمنو لیدونکو سلامونه نیکی هیلې نیکی برزوینې مینو دوستانو فرحت صفی او زلبی ستاسو خدانه چوپړ کې مو تاسو ته د دې اونۍ د ستاسو نظر د خبرونې د کوربتوب ویاړلرمه درنو مینوالو د دې خبرونې تاسو د ستاسو نظر د خبرونې په حق بشپړ معلومات لرئ چې په اړه خبرونې کتل موږ د هیواد سیمې او نړۍ په کچه باندې موضوع ټاکو معمولا موږ په دې هڅه کې یو چې د ځینې هغو مسایلو په هکله د هیوادوالو د ځوانانو د ولسونو نظریات ترلاسه کړو چې معمولا تازه موضوعات وي تازه مسایل وي او ولس ورسره لاس او ګریوان وي یا ځینې داسې ستونزې چې زمونږ هیوادوالو ته زمونږ هیواد ته په ټوله کې افغانستان ته هغه ستونزې هغه مسایل ستونزې جوړوي په ټوله کې د هغو تازه مسایلو او ستونزو په هکله غږیږو چې نن سبا موږ به تاسو افغانان ورسره لاس او ګریوان یو او یا هم ځینې داسې ستونزې چې د ډېرو کلونو راهیسې په افغانانو کې یا په افغانستان کې زمونږ ولسونه ورڅخه سر ټکوي یعنې په ټوله کې موږ د ستونزو موضوعاتو د مسایلو د حل په موخه د ولسونو سره د هیوادوالو سره د ځوانانو سره موږ مرکې کوو دوی سره بحث کوو او همداراز دوی نظریات ترلاسه کوو موږ غواړو په دې خپرونه کې چې د ولس غږ تر افغان چارواکو پورې تر افغان حکومتو پورې په ټوله کې تر نړیوالو ټولنو پورې ورسوو دا چې ولس خپلې ستونزې څرنګه حل لاره ورته په ګوته کې وي دا به تاسو ته زموږ د دې اونۍ د ستاسو نظر په خپرونه کې برسېره وجوته شي همداراز د دې تر څنګ په هره خپرونه کې موږ په همدې هڅه کې یو چې د ولس ستونزې د ولس په ژبه واورو او همداراز د ولس د ستونزو د حل لارې په موخه هم موږ د ولس څخه نظریات ترلاسه کړو د دې اونۍ د ستاسو نظر خپرونه یو ځل بیا یوې بلې مهمې مسلې ته ځانګړې شوې ده زه غواړم چې د خبرونې په پایل کې د یو شمېر هغو هیوادوالو پر نظریاتو لنډه کتنه ولرو چې د دې اونۍ د ستاسو نظر په خبرونه کې راسره ګډونوال دي تر څو تاسو ته هم موضوع برسېره او جوته شي چې د دې اونۍ د ستاسو نظر خبرونه کوم موضوع لپاره ځانګړې شوې ده اوس هم زه د لنډه کتنې پر لور په دې هیله یم چې تاسو هم راسره د خبرونې تر وروستۍ پورې ملتیا وکړئ پاکستان چې کوم دی دا طالبان د پاکستان خلاص دی هغوی تل غوښتي دي چې د خپلو او موخه ته د رسیدو لپاره د طالبانو څخه کار واخلي وخت پوره کې کچیرته په افغانستان کې سول او امن آبادی راځي نو دا ټولو ته معلومه ده چې پاکستان به یو نه یو څه مشکلات سره مخ کیږي ځکه چې افغانستان کې امن آبادی راځي دلته به فابریکې جوړیږي دلته به روغتونونه جوړیږي دلته به نور سهولتونه رامنځته کیږي صحیح معنا او په تمام اصطلاح سره سول راشي نو د افغانستان د اوبو کمې کونړ له سینو بودي هغه به مهار شي د افغانستان د پاره به د برېښنا بندونه سای شي یو تن پلاو سره خبرې کړې چې شاه محمود قریشي او سره عمران خان هم داسې نور پلاو سره د افغانستان د سولې په اړه باندې خبرې کړې دي او دا ځل د لکه د ورورې لاس ورکیو د یو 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 متفق گاونډي په شکل موږ سره د گاونډي توبو کی به هم خرغلاست درنو مینوالو د ستاسو نظر د خبرونه په ز فرحت صفه ستاسو کوټو کوم په د خبرونه کې او په خبرونه باندې لنډه کتنه وو تاسو ته زمونږ د یوش مر هغه هی ودوالو پر نظریاتو لنډه کتنه وو چې دیونه د ستاسو نظر په خبرونه کې را سره ګډون لري دوستانو درنو مینوالو تر ډیره تاسو ته موضوع هم برسېره او جوته ده چې دیونه د ستاسو نظر خبرونه کوم موضوع لپاره ځانګړې شوې ده بیا هم زه د یادونه وړ بولم چې د دې اونۍ خبرونه مو ځانګړې کړې ده د مصالحې د ملي شورا مشر ډاکټر عبدالله عبدالله ورسره مل پلاو سفر ته البته د اسلام آباد سفر ته د مصالحې د ملي شورا مشر ورسره مل پلاو اسلام آباد ته د یو رسمي سفر په ترڅ کې د پاکستان هیواد د لوړ پوړو چارواکو سره لیدو کاته او ناستې ترسره کړې د دې سفر او ناستو په ترڅ کې پاکستان هیواد د ځل د رښتینی ژمنې او کړنو په حق له خبرې وکړې چې دا ځل به دوی په رښتینولۍ صداقت به د افغان سولې لپاره هلې ځلې وکړي یعنی پاکستانی چارواکو دا ځل داسې ژمنې ترسره کړې چې د دې ژمنو په لړ کې یادونه هم کړې ده چې په تېرو کې موږ کومې تېروتنې کړې د ژمنو په برخه کې دا ځل به هغه تېروتنې له موږ څخه نه کیږي یعنی دا ځل چې موږ کومې ژمنې کوو په دې ژمنو کې به موږ ریختنه او صادق به پاتې کیږو خو دلته ځینې زمونږ سیاسي کارپوهان په ټوله کې زمونږ هیوادوال زمونږ افغانان د پاکستان په دې ژمنو باندې باور نه لري یعنی موږ هم غوښتل چې د دې اونۍ په خبرونه کې ځینې داسې پوښتنې رامنځته کړو د هیوادوالو څخه چې هغه پوښتنې د هر یو افغان په ذهن کې شته هر یو افغان چې کله هم پاکستان د زمونږ کوم سیاسي چارواکي سفر کوي
هلته ناس تر سره کیږي او یا هم کوم ژمنه چې د پاکستانی چارواکو لور کیږي پاغوی باندې تر ډیر افغانان زمونږ باور نه کوي. یعنی موږ هم غوښتل چې دا ځل کوم ژمنه چې د پاکستانی چارواکو لور شوی دی افغانانو سره او هم په افغانستان سره او یا هم د افغانستان په سازولۍ باندې چې د ډاکټر عبدالله د سره مل ځینې نور پلاو سره چې دوی ناس تر سره کړي هلته دوی په خپل ژمنه کې یادونه وکړه چې موږ په تیرو کې چې کوم ژمنه کړې وي هغه ژمنو ته موږ صحیح رسیدګي ونه شو کړی. نو دا ځل غواړو چې موږ په دغه ژمنه کې چې دا ځل د افغانانو سره کوو دا به په رښتینې ډول باندې موږ ترسره کوو. د افغانانو سره د سولې د پروسې په برخه کې موږ به همکاري او مرسته کوو. همداراز هر اړخیز نورې مرستې هم موږ د افغان خاورې سره د افغانانو سره کوو. دلته ځینې داسې پوښتنې رامنځته کېږي چې څه تمه کېدای شي د عبدالله له دې سفر څخه. آیا دغه سفر د ډاکټر عبدالله به د افغانستان او د افغانانو په خیر به وي؟ آیا دغه سفر به د سولې پروسې باندې کومه اغیزه ولري که نه؟ د بل اړخه بیا د دې ډول خبرو او تشریفاتو تر شا به د پاکستان څه پلانونه وي؟ یعنی په تیرو وختونو کې دغه ډول تشریفات چې دا ځل ډاکټر عبدالله او د دې تر څنګ ځینې نور مل پلاوي زموږ ځینې سیاسي څېرې چې په پاکستان کې په اسلام آباد کې دوی لپاره کوم هغه د خراغ ناست او تشریفات او مراسم نیول شوي په تیرو کې دغه ډول تشریفات او مراسم نه تر سترګو کېدل. دلته یوه پوښتنه دا رامنځته کېږي چې د پاکستان د دې ډول تشریفاتو تر شا به څه پلانونه وي؟ څه غواړي پاکستان دا ځل؟ همداراز پاکستان ویلی چې تیر همداراز آیا پاکستان به دا ځل څومره رښتینی وي په خپلو ژمنو کې؟ پر دغه څو مسایلو باندې موږ غواړو چې د ولسونو د هیوادوالو زمونږ د افغانانو زمونږ د ځوانانو نظریات ترلاسه کړو چې پاکستان آیا دا ځل به په خپلو ژمنو کې رښتینی پاتې شي، د رښتینولۍ څخه به کار واخلي که نه؟ د تیر په څیر یو ځل بیا هم به افغانانو سره دوه مخې سیاست به ولوبوي. په همدې هکله زه غواړم د یو شمېر هیوادوالو د یو شمېر ځوانانو نظریات تاسو ته نشر ته وسپارم. په دې هیله یم چې تاسو هم راسره د خپرونې تر وروستیو پورې ملتیا وکړئ. وګورئ واورئ چې زموږ هیوادوال د تېرې اونۍ د مصالحې د ملي شورا مشر ډاکټر عبدالله او د سره مل پلاو د سفر په هکله چې اسلام آباد ته دوی سفر لرله د دې په هکله دوی خپل نظریات له موږ سره څرنګه شریکوي او همداراز د پاکستان د نویو ژمنو په هکله زموږ هیوادوال خپل نظریات له موږ سره څرنګه شریکوي. تر کومه بریده پورې زموږ هیوادوال زموږ افغانان هیله مند دي چې پاکستان به دا ځل په خپلو ژمنو کې پاتې نه راځي او دوه مخی سیاست به د افغانانو سره او د افغان حکومت سره نه لوبوي. چون ډاکټر صاحب عبدالله د پاکستان ته د سولې په باره کې سفر درلودو، نو دغه سفر چې کوم دی دا د افغان د پاکستان یو بله سیاسي فعلامه ده، یو بل دوکه ده د افغان حکومت سره چې هغوی تل د سولې په نامه باندې افغان دولت مشغوله کړی دی تر څو افغان دولت مصروفه وساتي او د هغې تر شا هغوی خپلې ګټې ولټوي. چون دلته د ښه سولې خبرې تودې روانې دي، هغوی دلته د خپلو موخو دپاره جنګ تود ساتلی، تل هغوی غواړي چې پاکستان چې کوم دی دا طالبان د پاکستان ښی لاس دی. هغوی تل غوښتي دي چې د خپلو موخو ته د رسېدو لپاره د طالبانو څخه کار واخلي او هغوی تل دغه ژمنې د سولې کړي دي. چون ډاکټر صاحب عبدالله سفر کړی دی پاکستان ته، هغوی د پاکستان لوړ پوړو چارواکو سره کتلي دي، نو دغه سفر بې فایل دی په دې اساس چې هغوی افغان دولت لوړ پوړو چارواکي همیش پاکستان د سولې په موخه سفر کړی دی او هغوی افغان حکومت ته د سولې ډاډ ورکړی خو عمل کې څه نشته دی. نو هغوی غواړي چې افغان حکومت په دې د سولې په خبرو کې مصروف وساتي او خپل اهدافو ته ځان ورسوي او دغه د ډیورنډ کرغیړنه کرخه چې کوم ده نامنل شوې سرحد چې هیڅکله افغان حکومت او افغان ولس په رسمیت نه پیژني، غواړي چې د دې خبرو د لارې خپل اهداف یعنی ډیورنډ کرخې ته ځان ورسوي. کله چې هغوی نه غواړي چې افغان حکومت او افغان دولت په افغانستان کې سوله او یو مستحکم دولت راشي، نو هغوی پاکستان دا غواړي چې افغانستان تل ناامنه وساتي، چې هغوی دغه ډیورنډ کرخه او د کونړ اوبه کوم چې دي د کونړ د سیند اوبه دا مهار نه کړي او د ډیورنډ کرخې پوښتنه له موږ ونه کړي. په لومړي سر کې که موږ یادونه وکړو د دې نه مخکې د عبدالله نه مخکې کرزي صاحب هم ډېر سفرونه کړي، کم از کم شل سفرونه یا زیات او کمې کړي دي. هغه سره هم ډېرې وعدې کړي دي او ورپسې وروسته بیا ډاکټر صاحب
عبد اشرف غنی تل او تقریبا درې سفرونه ډاکټر صاحب اشرف غنی کړي پاکستان ته. خو دا چې پاکستان کومې وعدې ورسره کړي دي په هغه وعدو باندې اشرف غنی پاکستان پاتې راغلی دی او پاکستان ورسره څو قسمه وعدې کړي دي خو پاکستان هغه خپلې خبرې او خپلې وعدې نه دي پوره کړي. دا چې اوس ډاکټر صاحب عبدالله تللی او پاکستان ته او کومې وعدې ورسره کړي دي دا به وروسته وخت جواب کړي چې آیا دا خپلې وعدې به پوره کړي. خو دا ځلې په ډېر ټینګار سره ویلي دي چې موږ کومې وعدې مخکې کړې دي دا به د هغې وعدو نه لږ څه توپیر وکړي او دا وعدې موږ په حقیقت بدلوو. نو دا چې کله به دا وعدې پوره کېږي او یا به نه پوره کېږي دا به هغه وخت پوره کړي. که چېرته په افغانستان کې سوله او امن آبادي راځي نو دا ټولو ته معلومه ده چې پاکستان به یو څه مشکلاتو سره مخ کېږي. ځکه چې افغانستان کې امن آبادي راځي دلته به فابریکې جوړېږي دلته به روغتونونه جوړېږي دلته به نور سهولتونه رامنځته کېږي. او که دا ټول په افغانستان کې جوړ شي نو پاکستان به دا خپل دا کومې فابریکې چې دي دا به سکوت سره مخ کېږي. نو پاکستان هېڅکله نه غواړي چې افغانستان له داسې یو کار وکړي افغانستان سره چې کومې وعدې کړي دي هغه پوره کړي. او بل که چېرته افغانستان کې امن سوکالي راځي دغه د ډیورنډ مسله چې کومه ده افغانستان حکومت به اتمنی د دې پښتنه دي نه کوي چې دا ډیورنډ مسله به یو طرف ته کیږي. دا خصوصي نه ده چې کومې وعدې کیږي او د دې وعدو برخلاف وعدې نه پوره کیږي. کاش افغانستان حکومت چېرته په خپو ودرېږي اول به د ډیورنډ مسلې خبره کیږي د ډیورنډ خبره به ورسره کیږي. نو پاکستان په خپلو وعدو کې د دې نه مخکې خپل پریب او چل کړی دی دوکۍ کړې ده. او هېڅکله په دې باندې زه متوکن یا باوري نه یم چې پاکستان د افغانستان سره صادقانه مرسته وکړي کومک دی وکړي. دا کومې خبرې چې کړي دا زما ماته د شک په سترګه ښکاري ځکه چې اوس تاسو ته ټولو ته معلومه ده هلته په قطر کې قطر ته افغان پلاوی تللی دی هلته خبرې کیږي دلته په واره ولسوالۍ کې جنګ اره ولسوالۍ کې مرګونه روان دي ملکي ماشومان تاسو خپله پرون وکته د شینوارو کې چې کومه غټه پیښه وشوله په دې پیښه کې هغه واړه واړه ماشومان چې په افغانستان څخه ټوله نړۍ چا خبره ودردوله. نو آیا دا سوله دا څه دي دا خو په ایست دې ته په کوم دغه باندې زه نه ګورم. نو الله دې وکړي چې پاکستان په دا کومې وعدې کړي دي او عبدالله چې کوم تللی او کوم پلاوی دې وکړي چې دغه خپلو خبرو کې صادقانه اوسېږي او افغانستان کې تلپاتې امن آبادي او سوله راشي. دا چې په اوس وخت کې د سولې پروسه جریان پیدا کړی د سولې لپاره خبرې روانې دي. دا چې تېره اونۍ د مصالحې شورا مشر ډاکټر عبدالله پاکستان ته سفر وکړ په پاکستان کې د شاه محمود قریشي سره لیدنه وکړله او هغې ترمنځ د سولې په اړه یو لړ خبرې وشولې او د هغې څخه وروسته یې بیا نورو سیاسیونو سره د پاکستان لومړي وزیر سره عمران خان سره وکتل او د فوج مشر قمر بجوا سره هم کتنه وکړله. په سوله باندې هم خبرې وکړې چې پاکستان د افغانستان ته ډاډ ورکړی چې د تیر په شان به موږ نه غواړو چې خپلو ژمنو کې پاتې راشو. دا به انشاءالله موږ تاسو ته پوره ډاډ درکړو چې خپلې ژمنې په پوره او صادقانه توګه عملي کوم. دا چې ډاکټر عبدالله هم افغانستان جرنلستانو سره خبرې کړې ده او پوره ډاډ یې ورکړی چې انشاءالله دا د پاکستان خپله باورتیا او ژمنتیا ته ډېره ژمنه ده او باور لري چې صحیح مرستې وکړي. دا چې موږ د خپل نظره وګورو دی د پاکستان ته د ډاکټر صاحب عبدالله تک دا تر ډېره بریده داسې ښه نه بریښي. ولې دی او دغه د نګا څخه ډېر ښه بریښي ځکه چې د افغانستان په سوله کې د سیمې هیوادونو او د ګاونډیانو هیوادونو رول ډېر مهم دی تر څو د سیمې هیوادونه د افغانستان سره د سولې په پروسه کې کوټلي او مثبت ګامونه واخلي ځکه دا د هغوی پر اقتصاد او سیاست هم یو مثبت اغیزه لرلی شي. خو د بلې پر د اړخه چې موږ وګورو پاکستان د تېرو ژمنو ته په کتو سره په خپلو ژمنو کې ډېر صادقه نه دی پاتې شوی. ولې پاکستان زیات وخت کله پخلوی وه او په زړه بل څه کړي کوم چې زړه غواړي. پاکستان غواړي چې افغانستان ترقي وکړي او افغانستان په خپلو پښو باندې وردیږي او د سیمې او د نه د لوی وچې په ستامن یو قوي هیواد وګرځي. صحیح معنا او په تمام اصطلاح سره سوله راشي نو د افغانستان د اوبو کمې د کونړ له سینو بودي هغه به مهار شي. د افغانستان دپاره به د برېښنا بندونه سای شي او داسې دښتې چې موږ لرو چې هغې ته اوبه نه ورخیږي هغې دپاره به د اوبو بندونه سای شي هغې ته به ورخیږي. افغانستان زراعت به مې پیاوړی زراعت شي. نو په دې سره پاکستان کېدای شي تر بېره بریده دې دغه ته بیا هم کېدای شي ژمن پاتې نه شي.
به هم خرغلاس درنو مینوالو د ستاسو نظر د خبرونه ز فرحات صافی ستاسو قربتوب کوم په د خبرونه کې او دیوش مر هوادوالو نظریات تاسو د دې ونې د ستاسو نظر د خبرونه د موضوع پاک لا نشخته وسپره په ټوله کې زمونږ هوادوال خپل نظریات لمک سره داسې شریکوي چې تر ډیره زمونږ هوادوال دغه ډول سفرونه چې د افغان چارواکو لوري اسلام آباد تکیږي او د اسلام آباد د پاکستان د ځینی چارواکو سره د ځینی سیاسي مشرانو سره د ولسمشر سره او هم د لومړي وزیر سره چې دغه ډول ناستې تر سره کیږي دغه ډول ناستې او دغه ډول سفرونه زمونږ هیوادوال د هیواد او د افغانانو په خیر نه ګڼي. هیوادوال زمونږ یادونه کوي چې په تیرو کې هم زمونږ سیاسي مشرانو ګڼ شمېر سفرونه تر سره کړي دي پاکستان ته، پاکستان خاورې ته، د پاکستان د ځینی چارواکو سره د مشرانو سره دوی اب ناست او غونډه تر سره کړي خبرې تر دوی کړي او همدارس د پاکستان د لوري ډیره ژمنې شوې دي افغانانو سره د افغانستان په خیر باندې د افغانستان په پرمختګ باندې ژمنې شوې دي د پاکستانیان د لوري همدارس د پاکستانی چارواکو د لوري د سولې پر اوستل کې هم ګڼ شمېر ژمنې تر سره شوې دي اما دغه ژمنو په پایله کې لا پس دلته وضعیت خراب شوی او لا امنیتي وضع خراب شوی دی او افغانان د ګڼ شمېر نورو ستونزو سره بیا هم مخامخ شوی دي دغه ډول کړنې دغه ډول ژمنې چې د پاکستان د لوري کېږي د پاکستاني چارواکو لوري کېږي د دې تر شا صداقت او رښتینولۍ نه وي په همدې باندې زموږ هیوادوال غږیږي او زموږ هیوادوال په همدې باندې نیوکه کوي چې پاکستان هیڅکله هم افغانانو ته رښتینې نه شي پاتې کېدلی دا چې ځینې لاملونه د دې تر شا دي چې پاکستان هیڅکله هم نه غواړي چې افغانان دلته د پرمختګ په حالت کې اوسیږي او کله هم چې افغانان پرمختګ وکړي او دلته یو پیاوړی نظام رامنځته شي نو دا معمول خبره ده چې افغانان به د ډیورن کرغړینو فرضي کرښې مسله به رامنځته کړي او پاکستان دا هیڅکله هم نه غواړي له بل اړخه بیا د افغان خاورې او یا هم د افغانستان د اوبو مهارول دي چې پاکستان هیڅکله هم نه غواړي چې د افغانستان اوبو مهار شي دا البته زموږ د هغو هیوادوالو خبرې وي چې تاسو ته نشر ته وسپارو چې همداراز زموږ هیوادوال د پاکستان پر ژمنو باندې هیڅ ډول باور نه لري او دوی وایي چې کله هم پاکستان ژمنه کوي نو په هماغه ورځ باندې بیا هم پاکستان خپل توغندیز بریدونو ته لا پسې زور ورکوي او دوام ورکوي کله هم چې د پاکستاني چارواکو لوري د افغانانو سره د افغان حکومت سره کومه ژمنه کیږي د سولې پر اوستلو کې او یا هم نور هر اړخیز ژمنه کیږي نو د دې په پایله کې پاکستان پاکستاني چارواکي پاکستاني پوځیان خپل بریدونو ته لا پسې زور ورکوي پر افغان خاوره باندې دوی بریدونه ترسره کوي په هم مهاله کله هم چې ژمنه کیږي زه د یو شمېر نورو ځوانانو هیوادوالو نظریات ترلاسه کوو په دې هیله یم چې بیا هم تاسو راسره مل واوسیږي وګورئ واورئ چې زموږ هیوادوال خپل نظریات له موږ سره د دې ونۍ د ستاسو نظر د موضوع په تړاو باندې څرنګه شریکوي ډاکټر صاحب عبدالله عبدالله تېر ورځ په خبرو کې ویلي چې موږ پاکستان ته د تلو سره موږ یو څه لاسته راوړنې لرو خوشبینه وو نو فکر نه کوم چې پاکستان دې بیا هم داسې اقدامات وکړي چې د پخوا پرتله باندې اسانه وي پاکستان له دې مخکې هم په مختلفو برخو کې ژمنې کړې وې چې موږ به د افغانستان سره په مسولې په برخه کې د جګړې په برخه کې نور وخت کې همکاري وکړو بلس په دې په ځای چې همکاري وکړي همکاري د افغانستان سره نور تېره ټیکلې دي نو فکر نه کوم چې داسې دې بیا هم افغانستان لپاره خدمات شي پاکستان دا کوي چې موږ په طالبانو باندې نفوذ لرو یا موږ په طالبانو سره اړیکې لرو دا چې دوی وایي چې موږ سولې خبرو ته کښېنو تاسې چې د سولې خبرو ته کښېنول ستاسو همکاري وه که تاسې د افغانستان لپاره دومره لیواله سئ چې دلته سوله راشي بیا خو ښه دا ده چې اوربند دې هم وکړي اوربند هم د افغانانو اشد ضرورت دی او ترڅو دغه جګړه پای ته ورسیږي دا جګړه ختمه شي او د سولې خبرې ښه ډول کلي ورکړي او په قدر کې چې د طالبانو او د افغان حکومت ترمنځ خبرو کوم پړاو روان دی د دواړو لورو څخه مې غوښتنه وه چې دغه جګړه جګړې ته د پای ټکی کېږدي او په ثبات یو سولې هیواد ولرو ځکه موږ هره ورځ په هیواد کې وینو چې ځوانان په کار ته رسېږي خلک اعتمادېږي نو طبعا چې د ستونزو سره مشکلاتو سره مواجه دي د دواړو لورو مو غوښتنه وه چې جګړې ته د پای ټکی کېږدي او ورمان باندې موافقه وکړي غواړم چې یو ځل بیا د ملي مصالحي علي شورا ویان ډاکټر عبدالله عبدالله پاکستان ته د سولې
او د افغانستان د وسنی وضعیت په حق لواندې تللې ده هلته او د پاکستان یو تن فلاو سره خبرې کړي چې شاه محمود قریشی او سره عمران خان هم داسې نور فلاو سره د افغانستان د سولې په حق لواندې خبرې کړي دي خو دلته بیا د سولې خبرې جریان لري همدغه مبارک بیا د ملي مصالحې علي شورا ډاکټر عبدالله پاکستان ته تللې ده د یو لړ خبرو په حق لواندې هته خبرې کړي دي خو هغه خبرې چې فایل لري هغه خبرې به ان شاء الله زبوریم زو اطمینان لرم زو کوي هوډ لرم چې هغه خبرې به د افغانستان د سولې لپاره یو کوي هوډ وي یو کوي تک وي کوي تلل وي او د افغانستان د سولې لپاره به یو راتلونکی ولري نو ان شاء الله ز په دې باندې ډیر زیات اطمینان لرم ډیر خوشاله يم چې پاکستان ته د افغان فلاوی تک وشو او پاکستان کې د افغانستان فلاوی ډاکټر عبدالله عبدالله سره د سولې په حق باندې خبرې وکړي خو ډاکټر عبدالله عبدالله به ته افغانستان تک سره به تر تک سره د افغانستان په خنول مشر حمید کرزی سره لیدنه کې هم دا ویلي چې ان شاء الله سولې ته نږدې شوی او سولې براتن کې او سولې زموږ حق ته سولې د افغانانو حق ته او لبل طرف نه بیا څو مستون دي کا سولې یو څو وزنديږي هغه په دیوان زنديږي چې دلته چیرته افغانستان کې سولې راشي چیرته د افغانستان وضعیت نرمل شي چیرته د افغانستان کې جنگ ودرېږي نو دلته پاکستان ته یو څو اقتصادي مشکلات ډیر زیات وړي یو څو خبرې ورته ډیر زیاتې سختيږي ورته وضعیت ډیر زیات ورته سختيږي هغه په دې خاطر په افغانستان کې به امن او سولې راشي افغانستان به د جوړدو په حالت کې شي افغانستان به اقتصادي بحران نه وځي دا به تر مدام د اقتصاد وده پرمختګ په طرف وسیږي خو پاکستان به یو څو د اقتصادي مشکلات سره ډیر زیات وسیږي او د اقتصادي مشکلات پاکستان ته ډیر زیان ورسوي ستاسو د پښتنه په جواب کې چې د ملي مصالحې مشر خاغله ډاکټر عبدالله عبدالله چې په درې ورځې سفر پلازمینه اسلام آباد پاکستان هیواد ته سفر وکړ او هلته ډېر ښه بدرګه شو او هغه سیاسي تشریفات چې ورته نیول شوي وه موږ ته یو هیله مندي وښوده پاکستان هیواد په تیر څلوېښت کالو کې افغانانو سره د چل او فریب نه کار اخیستی او همیش کې مې وعدې چې کړې دي هغه یې نه دي پوره کړې او کوم ژمنې چې کړې هغه یې نه دي پوره کړې دا ځل د افغان یو ځوان په صفت زه د پاکستاني هیوادوالو نه د پاکستاني د دولت نه او مشرانو نه زما هیله او ارزو داده چې د یو ګاونډي هیواد په حق له موږ سره د هغه ژمنې پوره کړي ګاونډیتوب په ورورې سره کېږي ګاونډیتوب په مینه او محبت سره کېږي یو څه به ورکوو یو څه به د لاسه ورکوو هغوی هم موږ هم باید یو داسې زمینه سازي دي وکړو چې تر څو یو باثباته ګاونډیتوب ولرو که چېرته په افغانستان کې اور لا تودېږي او لا د افغانستان امنیتي ستونزې راولاړېږي او ګواښ سره مخامخ کېږي نو طبعا د هغه اور یو څه بسر کې گاونډی ته همزي زه موافق ده یم چې دا دریم کور چې زمنګ سره دلته ملګرتیا کوي او زمنګ دولت مرکزی دولت ورسره د ملګرتیا ژمنتیا خي هغه سره قراردادونه امضا کوي دنه خده چې جوخت گاونډی هیواد سره هغه د گاونډیتوب اصول مطابق هغه سیاسي او نړیوالو اصول مطابق باید سره یو ملګرتیا وکړو یو ښه ګاونډیتوب ولرو تر څو یو باثباته افغانستان او باثباته پاکستان ولرو زه بیا هم دا خبره تکراروم چې پاکستان سره زمنګ د ورورۍ زمنګ د ملګرتیا ډیر اړین دی او پاکستان د دولت نه زمنګ هله ارزو ده چې هغه تیر په سیر دی خپل ژمن سره چې ژمن باندې نه دی ودرېدلی هغه دوک پوکې کړی هغه د باید ترشا کی دی او دا ځل دی لکه د ورورۍ لاس ورکی او یو متفق گاونډي په شکل موږ سره د گاونډیتوب وکړي او یو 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 ښه گاونډیتوب ولرو تر څو وشو کولای په آسیا کې یو ښه گاونډي ثابت شو به هم فرغلس درنو بینوالو د ستاسو نظر د خبرونې ز فرحات صفه ستاسو کوربه ته کوم په د خبرونې کې د دې ونی د موضوع په تړاو باندې چې تاسو زموږ د هیوادوالو نصیحت نشر ته وسپارل شو همدارز
دا چې دلته پښتنه دا رامنځته شوې وه چې د پاکستان د اوسنیو ژمنو تر شا به پاکستان څومره ریښتینی واوسیږي. همداراز د مصالحې د ملي شورا مشر ډاکټر عبدالله ورسره مل پلاو سفر اسلام آباد ته دا به کوم ډول اغیزې ولري د سولې په راوستلو کې، د سولې په پروسې باندې؟ او همداراز آیا پاکستان به هر اړخیزې مرستې به وکړي د افغانستان سره، د افغانانو سره، لکه څرنګه چې په خپلو ژمنو کې یادونه وکړه؟ همداراز هغه خبره چې پاکستاني چارواکو یادونه کړې وه چې په تېرو کې دوی چې کومې ژمنې کړې وې، هغو ژمنو کې دوی پاتې راغلي دي، او په هغو ژمنو کې دوی البته عملي ګامونه نه دي پورته کړي، او یا هم په ټوله کې دوه مخې سیاست پاکستان لوبولی د افغانانو سره. په همدې باندې پوښتنې وي چې آیا دا ځل به یو ځل بیا همدغه ژمنه هم یو ډول سیاسي لوبه خو نه وي د افغانانو سره، او یا هم د افغانستان سره؟ په همدې موخه باندې د یو شمېر هیوادوالو، ځوانانو، مدني فعالانو، زده کړیالانو نظریات تاسو ته نشر ته وسپارل شو. په ټوله کې دغه نظریات تاسو ته د هیواد د ټولو اتباعو په استازولۍ باندې موږ معمولا هڅه کوو چې د هیوادوالو نظریات واخلو. نو د دې تر څنګ زموږ د لغمان ولایت څخه زموږ یو تن پیاوړی او تکړه ورور، زموږ ملګری البته، چې معمولا دی په دې هڅه کې وي چې په ځینې سیاسي مسایلو کې خپل نظریات له موږ سره شریک کړي، د مطیع الله صافی نظر هم تاسو ته د واټساپ له لارې نه چې البته دوی موږ ته خپل ویډیو استولي، نو دغه ویډیو هم تاسو ته نشر ته وسپارل شو. نو له تاسو منندویمه چې راسره وي. همدارس خپل ټول کاري ټیم څخه مننه کوم. د یادونې وړ بولم چې تاسو کولی شئ زموږ د ژوندون نړیوال تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې وګورئ. زموږ چینل چې د ژوندون ټي وي آفیشل تر عنوان لاندې فعالیت کوي، زموږ چینل سبسکرایب کړئ، په لټونه بیا هم په سرچ کې زمونږ د خبرونو نوم ولیکئ. ستاسو نظر که د نړۍ په هر ګوټ کې استئ، تاسو په ډېرې اسانۍ سره زمونږ خبرونه ډاونلوډولی شئ. د دې تر څنګ زمونږ فیسبوک پاڼه او یا هم زمونږ پیج د خبرونې د ستاسو نظر تر عنوان لاندې فعالیت کوي، یور ویو ستاسو نظر په دغه ژبه باندې لیکل شوی ده. تاسو کولی شئ زمونږ چینل لایک کړئ، زمونږ پیج البته، او خپل نظریات د ځینې مسایلو په هکله، د ځینې موضوعاتو په هکله، او همداراز د خبرونې د لاښوالي په موخه باندې موږ ته واستوئ، تر څو موږ په خبرونو کې ستاسو له نظریاتو څخه ګټه واخلو، په خبرونو کې ستاسو له نظریاتو یادونه هم وکړو. تر بیا چې ستاسو په لرنې چوپړ کې حاضرېږم، د یوې بلې موضوع سره، مسلې سره تاسو په تلپاتې راپسپارم. الله مل شه، سوکاله ژوند ولرئ. د خدای په امان.